ټول الحمدلله پوخ پسیمتو کې راوخه جا ولا اخیری فائنل سټیجز لرالو خو چونکې یتیمان دي اسباب نه لري پیسې نه لري او دلته تاسو ته پته ده چې کامره دې سټیج لراله چې ګاډر مو شو باڼ سم پکې وشو او دیوالونه او سیمټ هم پکې وشو سبا یا کوټه جوړول پته نه لګي چې څومره روپۍ په لګي او مونږ داسې تجربه هم نشته دی خو الله ته هم پرېښي او روان یو ٹوٹل مونگا چور کر 18,000 اور 32,000 50,000 اور 9,000 59,000 اور دا ای میل والا 64,000 روپے پورے گورا یتیمان دا جھونگڑ دی جائے تر اور سے دا تاس تا مخکم دا معلوم ہو جلتا ایت شائم نو غم لک خمار خوشالے غم لک خمار خوشالے ای پزڑگ توری نڑائی اور بش در پوری نڑائی یوزن خوب مرانا شی گارا کوٹا خارا کھانا زبردست پروردگار دے گا ٹول کسان اولا چھ یتیمان و سرا مرست کی خاطر سب چھ یتیمان و سرا مرست کی غریب و سرا مرست کی خدا اولا اجر ورکا غم لک خمر خوشالے غم لک خمر خوشالے سلامونه دوستانو یو زلی بیا باچا مین تور خم لرا غری و زخ پل همکار شاید شنواری سرا و تاستا معلوم دا چھ پگارا کی مو سرا یتیمان دی تیرو درے کلو رئیس علا پالی ستاسو پا مرست باندی الحمدللہ ډیر وخت نه مونږ دا کوشش وکړو چې یو کیمرا جوړ کړو خو بس وسایل کم وو او تاسو په مرسته باندې 9000 روپۍ نم سٹارټ وخښت بیا 18000 او بیا 32000 59000 روپۍ وي تیر ځل مونږ ته خو له کیمرا روانه و په دې کې لږ زوړ وستاز نه او د کاکان لږ غلطی شوی و نو هغه کار مونږ ټول ریجیکټ کړو لږ تاوان مم پکې وکړو ټول مپ وران ک او ما ورته چې سیمټي کار پکې وکړای دا ټول الحمدلله پوخ په سیمټو کې راوخه جا ولا اخیری فائنل سټیجز لرالو خو چونکې یتیمان دي اسباب نه لري پیسې نه لري او دلته تاسو ته پته ده چې کیمرا دې سټیج لراله چې ګاډر مو شو باڼ سم پکې وشو او دیوالونه او سیمټ هم پکې وشو او دا شاید درته وخی چې چا کایم پکې راغی خو بس پیسې پکې ځکه ختم شوې چې قسم دی چې نن سبا یا کوټه جوړول پته نه لګي چې څومره روپۍ په لګي او مونږ داسې تجربه هم نشته دی خو الله ته هم پرېښي او روان یو هغه روپو باندې الحمدلله کار وشو اوسې په دې غرض دوباره رپورټ کوم چې جرمني کې ملګرو او نورو ملګرو مونږ ته ویلي ما چونکې پالیسي چې فالو اپ پار کوم دستی سات کې ما سره چونکې دوه وسایل خو لګي کنه نو ما ته یو کس یې هغه ته دا نه خړه چې په بینک اکاونټ دلاره ما ته روپۍ را لګلی دي او هغه بل مریض لمن تر ور کړو ما سره رابطه په ایمیل باندې دا هغه پیسو نه ما 7000 روپۍ راوخې خو دې کې 2000 روپۍ یو کس ته لګیا او د لیپټاپ بیټرۍ ډیره زیاته خراب او خه کسته خه کارونه کې غریب کاستای نو 2000 روپۍ غلا ماتر ورکې نه خیا دا و چې په پریس کلب کې مولا ورکړي او 5000 روپۍ چې دای ولی محمد دا وخره دا قبول کړه 5000 روپۍ مدې لا راوړي شاید یار ته خوې بیک گراوند کې ارتخکاری کیمرا چې دا سیمټو کې مونږ الحمدلله راوخې جوړه و استاد باندې پایلا کار چې وران ک بنیادونه په کې سیمټو شو کڑکی دروازہ چیزا دامولا زبردست پا بازار کے جوڑا کڑا او دی حد لرا لائی چھ ما اور طویلو چھ چونکہ دا گورا گارا دا دی سرنا برا اوبا راجی نو ما اور توی چھ دا با اوبا با کامرا باندین راجی نو دا یا نالے بم جوڑای گورا بہترین دا چیزا نالے چیزا دا جوڑا شوی دا نو پا کامرا باندی با اوبا نزی نور الحمدللہ ایشو پا کنشتا دا خو بس پا تاول غواری مزدور سره مونږه گزاره کړی دا 900 روپۍ مونږه وستا سره کړی 700 روپۍ مزدور سره کړی اوس دغه پلاستر لګي برا چې جاکای اشتاه کای لګي نور خاور به لګي مساله به لګي سیمټ به لګي فرش به لګي فټینګ به لګي بیا به کې پاکای لټونم لګي نو یقینو کړئ چې دنیا کې بس سره په دغه کارو کې مزه ده یو ځل بیا ته رپورټ کوم چې اوسه پورې ټوټل مونږه څو ورکړي 18000 او 32000 50000 او 9000 59000 او دا ایمیل والا 5
64000 روپو پورې ګوره یتیمانو دا جونګړه دې ځای ته راورسېده او تاسو ته مخکې دا معلومه وه چې دلته هېڅ شایم نو جوړم کړه. نو راځئ ډېر زه یم چې 70-80% کار شوی دی، لږ پکې پاتې دی، مرسته ورسره خامخا وکړی چې د ژمي له د ژړۍ له د باران له د واورو له دا کوټه برابره شي. دا چې دی ولی محمد دی، دا چې دی ګل محمد دی. نن یې اسکول چوټي ده او شاته نه دا نور ګاونډیان هم راغلي، دا دواړه رونه دي، دا پکې اوسي او نور باقي خویندې دي، یو ورسره کونډه ده. څنګه شوه کوټه وای اوس مخکې خوا کو اوس او کنه مخکې ساده کړې وه کنه عمله پر اورانه کړه بچې ښه خلکو ته څه لږ چې پوره شي ښه ده کنه. نور څه شی لګي کوټه کې؟ څه لګي پرش او لیټونه او پکای او شب کې لګی تا په خیال د خو ویل پکای الیټونه لیټونه چې جمی له جوړه شي خاله کنه ګار اخی کوټه خاله کنه زبردست به جوړه شي. بس دا دا چې زما دعا وکړم چې پروردګار دې هغه ټولو کسانو له چې یتیمانو سره مرسته کوي، راتیر شه بچي یتیمانو سره مرسته کوي، غریب سره مرسته کوي، خدای یو لاجر ورکا. او غریب لپاره ګوره دا یو کینال بنگلې نه کم نه ده، ګوره دا چې دا کوټه نه کم نه ده. اینی هاو غریب لپاره دا جونګړه ده، بنگله ده، ورسره کوټه ده او ورسره یو عالیشان محل دی، ځکه چې بس دوی دا ارمان وو. نو ډېره مننه د ایمیل والا کس، جرمنی والا کس، هغې نه مخکې آسټرېلیا والا کس او هغې نه مخکې بل کس، او د درې کالو نه په دې اختر کې روژه کې قربانۍ کې چې څومره خلک تعاون کا پروردګار دې ول اجر ورکا. بس راځئ یو ځل بیا غږو چې ته چې الحمدلله کامرا لاسټ سټیجز کې دا لږ ډېر پوش اپ پاتې دی، مرسته ورسره ضرور وکړئ. باچا مینې تور خمله خپل راشه ول سامان ل راوړای شي، پیسې مو ل ورکول شي چې جملې کوټه برابر شي، چې هر شرطه یې خاد آباد او بریالي وسی. پکار خوشاله زپخ پلار خوشاله زپخ پلار خوشاله لا خم پسرو نو دای پرو غم لک خمار خوشاله غم لک خمار خوشاله ای پزړګ تورې نړۍ اور بش در پورې نړۍ یو زل خوب اوران شي واورا دم خوري نړۍ واورا دم خوري نړۍ تا مکړي پدار خوشاله زپ خپل لار خوشاله زپ خپل لار خوشاله.